بسم الله الرحمن الرحیم دوستان استری مشه بخیر راغلی د کیچرو جوړ به زیاتره ملګرو پښتنه کړو چې دلته زیاتره فیسبوک کې کوم ویډیو راځي نو هغه مثال زدا ویډیو کوم دلته ګوره تاسو ګوري دا تاسو نه یو ټیک غواړي دا ټیک مار به ولګوي نوټ روبوټ کوم ویډیو چې راځي هلته بیا تا نه تصویر زه دې کې ګورم دلته دا د مال دا غوښته د دا څلور خط ګوره دې کې دا ډانګه راغلی ده دا څلور ټیکومه دا هم کار ور نه کوي اوس موټر ته ګوره دلته تاسو ته هره نشانه ښکاري موټر چې کوم ځای کې وي یو دلته هم شته او دلته هم شته وایفای باندې به کلیک وکړي اوس ګورم چې کار کوي ګوره دا د راغی زیاتره دا په درو یا عکسونو کې راځي نو بیا سبمیټ باندې کلیک وکړي اوس به ډایرکټ هغه ویډیو راشي.